الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لكتاب رحيق الأزهار دو زاحت دا مبارکه سلسله د الله په توفیق سره روانه وه، او نن په هغې کې زموږ څوارلسم درس دی چې پکې دعاګانې او اذکار او د هغې سره چې کومې مسئلې او احکام تعلق ساتي د هغې بیان روان. مونږ بعض هغه مسایل ذکر کول چې هغه د دعاګانو او د اذکارو سره تعلق ساتي او هغه اهم دی او ضروري دی، مخکې دې نه چې د دعاګانو او د اذکارو تفصیل شروع شي. تیر شوي درس کې مونږ آخرنۍ دولسمه مسله بیان کړې وه چې کله یو مسلمان دعا غواړي نه دعا په دې غوښتو کې به د الله سره مخلوق نه شریک کوي، خالص دعاګانې به د الله سبحانه وتعالی نه غواړي، او غیر الله ته به چغې یاره مدد شه دا به ورته نه وایي. نن به انشاءالله شروع د دیارلسمې مسلې نه کوو، خدای نه مخکې چې دا مسله شروع کړو دا یوه فایده دا کوم ملګري چې کوشش ددې ګوټونو کوي الله عالم ما ته پته نشي چې دې کې څه کمالي، خو نور فایده دی کی چې یو سړی استاذ ته او عالم ته مخامخ کینی نو د هغه پهم نظرې د دوی پهم نظرې نو په خبره باندې پوهیږي په مسله باندې رسي، او دا ادب د درس مونږ یو څو پیرې بیان کړی چې دا د درس ادب دی چې سړی مخامخ د ناستې کوشش کوي دې سره خبره په توجه سره اورېدی کی، او چې کله یو سړی کوشش د ګوټ کوي او د ستن کوي جای ته مې ډډه ولګېدې نو د هغې د لاسه په انسان کې سستي هم راځي، او زما خو خپل ځاني دا سوچ ته ویم دیسي چې کوم سړی ډېر شوق لري د مسلې د یادولو د اورېدو د زده کولو نو هغه کوشش دا کوي چې د استاذ او د علیم په خوا کې کښېني، او چې کوم کمزوری یا شوق یې نه د اکثر لرې ناسي. ښه، دیارلسمه مسله چې هغه مؤلف دلته راوړې ده وي د مسنون دعاګانو او اذکارو الفاظ نه بدلول. دې مطلب دا دی چې کوم ذکر یا دعا هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت وي د دې د الفاظ به مخکې وروستو کې نه به په دې کې بدلون راولي. ګوره ذکر دعا دا په دوه قسمه ده، یو خو هغه چې سړی عام الله یادی یا دعاګانې غواړي، دې کې که ته هر قسم الفاظ وې خو چې شریعت په حدودو کې روایي دا جایز دي، خو چې یو ذکر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی چې هغه به ماښام دا ذکر وي سحر به یې دا وي دې ټیم کې به دا وي دې ټیم کې به دا وي، دا اذکار دا به هم دقه شان وي څنګه چې د پیغمبر نه ثابت دي، په دې کې به الفاظ بدلې را بدلې نه. په هغې یو دلیل راوړی دی حدیث ته غوږ کې دی، او د حدیث امام بخاری امام مسلم راوړی امام ترمذی راوړی، برا ابن عازب رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده، اذا اتیت مضجعک کله چې ته د شپې خپلې بسترې ته راشي، فتوضا وضوءک للصلاه نو داسې اودس شارده وکړه لکه څنګه چې ته د مانځه دپاره کې، ثم اضطجع على شقك الايمن او بیا په خی اړخ یا په خی طرف باندې سمله. دا ادب دی د اوده کېدو، چې اوده کېدو دپاره راشي نو چاردام وکړه او په خی طرف اوده شي. دا مسلې را روانې دلته د زید دی نه دی چې اذکار د خوب بیانېږي، هغه نور اذکار هم دي، خو دلته یو مسله ده ثابتوي د دې روایت نه. بیا په خی اړخ باندې اوده شي، ثم قل بيد دعاء اللهم أسلمت وجهي إليك
وفوضت أمري إليك. يلا ده أسلمت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك. معني ده حاصلة يلا ده الثواب ده حاصلة ولو ده أميد أو ده عذاب ده يري ده وجنا ما خبل زان تا تسبار ليدي ما خبل معاملات تا تسبار ليدي رغبة ورهبة إليك. دي ما ندارت يعني أميد ساتم أو يريقم تانا لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. ستانا على وزا ما دبار بل دبنا هاي زي نشتي يعني بل زي نشتي تي تعقيت بنا يويسي وألتزام بجكي سوائد اللانا أقل لا تبوا بسكي. اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. اي الله ما استابر لغلي شوي كتاب او استابر نبي من دي ما يمان راوڑه دي بيابو ادش دا ذكر بوه بابدو ادش. فإن مت من ليلتك فأنت على الفطرة. پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويكتا پا دغش پا بان دي مر شوي نتا پا اسلام بان دي مره كتا پا دغش پا مر شوي چاچه دا ذكر بوه ادشو ادي اسکارو نظمون دا پختانه ني دي خبر اكثر دا حقیقت ته ذكر چه دوی تا خویشیوی ندی او دویم دوی کوشش ندی کرده دا ورد اسیسی وڑا خبرو تخکیل او سبحان اللہ عجیبه دادا چی اگر بدعی اذکار دیر دی خلکو تیاد دی یعنی کم اذکار چی ثابت ندی اگر دا خلک پا شوق و زوق سروی یو لاک پیری دووی او پنزوزر پیری دووی او بیا بگی دا ختمو کو داو کو دغو اگر کم چی ندی ثابت اگر پورین خطی کم چی ثابت تی اگر تی ندیاد یو سلی دا دعاو یو دشو دا معمولی ندا تبا اسلام باني مرشوي وجعلهن آخر ما تتكلم به او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی بس ہمیشہ دا پار دا دعا خپل آخری کلام جوڑکا سمتب دا خپل آخری کلام جوڑکا نا دجی دا مطلب نہیں چیو دکی گی دا لازم ہوئی خپل آخری کلام جوڑکا سمتب دے نا ارس تا دی خبری مکوا بارک اللہ فیک دا امان دا چی دستا آخرنی خبرش دا ذکر استا آخرنی خبرش او چی بیا بسی ورست موبایل را لی گوری و پیس بک گوری و واتس اپ گوری دگا موبایلو زمانگن دا اذکارو میر کردی دی مخی بخل کو دا اذکارو اسی شوق کو ویس اگا اذکارو دگا ذکر دی او دکی گا پا موبایل را پاس پا موبایل باندی. قال فرددتها على النبي صلى الله عليه وسلم. براي بن عازبوي ماذا دعاء يا دولو دوجينا دا النبي صلى الله عليه وسلم مخيت التكرار كرا دا ويدا شوق دا ليجي دعاء وورد وخبر خط مشوى بيا ماذا دعاء ويدا بيغمبر صلى الله عليه وسلم بمخكي تي يا دمي داو كنا فتاسو كده دعاء شاتا يا دا اشبي سوكوي ها تا دے دے کم دعا دے ویو ہے بارک اللہ فیک بل چاہتا نا دا گا بل ذکر دے دا خوب دا ذکر دے بل چاہتا ہے دے او چی خبری شروع کی در طول مفتیان تھی آتا ہوا ہے ابو سیدیس بی کتابی کل و بی نبی کل لذی ارسلت نو دا زمان کا حال دے او پا دی با خب بکی گیونو دا حقیقت تھی کده دین مسئلہ دی رواق استا منگ مبتیانیو کده سیاست خبری دی رواق استی منگ دا طول نگر سیاست دانانیو کده کرکٹ او دا لوب باستی شروع کو دا طول کرکٹیان او لوب غاڑی دی کده پیسو دا ریال او دا ڈالر او دا روپی خبر دی شروع کردی دا طول آگا تاجران دی او آگا کسان دی چی دوی دکا کسی دی
راشه مين مسلې ته په دین باندې څومره پوهېږي دا ماته ووایه. او زه دغه ملګرو نه یم خفه، دا کوم چې نوي دي، زه خفه د هغه ملګرو نه یم کوم چې زاړه او دوی ته داسې کار نه یاد. او دیم لا دا وایي زه په درس کې کینم. ښه نو څه کینې؟ څه مطلب کینې؟ زه کینم زه صحیح زده کوم، ما کې بدلون راغی. او چې کله ته د یو عالم سره کینې کنه او په تا کې بدلون نه راځي، نو ته په ځان ویرېږه تا کې سي چل دی، ځکه چې دا الله د طرف نه ګوره د سزا یوه طریقه دا ده چې انسان له په دین کې ترقي نه ورکوي. او چې کله په ترقي پرېږده، لکه بعض داسې دي چې ترقي خو ته نه میلاویږي، په شا روان دي او ښه مطمئن دي. کله چې ستا دینداري په شا تله کنه، نو ګوره دا کله داسې په شا لاړ شي چې سړي نه د اسلام او د دین او د هر څه پاتې شي، دا کله داسې هم لاړ شي. زه تاسو ته مثال د حنظله رضی الله عنه درکړم. حنظله رضی الله عنه دا ګوره یو ځوان صحابي و، او دا دلته چې لا څومره ناست دي، یعنی زه هم چې غالباً د غالبانو نه هغه کشر و، مشهور صحابي د ملایکو چې ورته غسل ورکړه. دې یو پیر د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره ملاو شو په لاره کې. نو ابوبکر صدیق ورته وایي حنظله څنګه وي؟ منافق دی حنظله. هغه ورته وایي دا الله بندې ته اوچت مسلمان سړی دا ته څه خبرې کوي؟ وایي موږ چې د پیغمبر سره ناست یو، هغه راته د دین بیانې، د جنت او د جهنم بس راته کوي، او موږ باندې یو ناشنا کیفیت راشي، لکه موږ چې دا هر څه اینو، زموږ هغه ایمان داسې زیات شي. بیا راشو دې کور کې د خپلوانو سره او اهل عیال سره او په دنیا کې مصروفه شو، او هغه حالات هم نه کوم چې د پیغمبر په خوا کې. اخر دا مسله د پیغمبر خوا ته راغله. دته اوس دا منافقت ښکاري چې سړی دنیا کې مصروف شي، حالانکه دا منافقت نه دی، دا خو ضرورت دی. او دا ګوي دنیا هم سرسري دنیا وه، خېټې ساتلې، ژوند چې تېرې خو خېټه به ساتې، څه به خورې، څه به څکې، د بچو سره به لازم کینې، مور پلار سره به لازم خبرې کې، د ښځې سره به خبرې کې. دا هغه ته منافقت ښکارېدو، دا د ایمان کیفیت دی. چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم له مسله راغله، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي حنظله، دا به هم کې، دغه به هم کې. یعنی دې سم نشي کېدی چې ته بالکل دنیا پرېږدې، او دا خو بالکل کېږي نه چې ته دین پرېږدې. دین چې دې پرېږدې خو هر څه ختم شو. هسې موږ کې چا دا سوچ کړی دی چې ما کې منافقت راغلی؟ که نه ټولو دینداري به بره روانه. بالکل، بارک الله فیک. چې دا سوچ کله ستا زړه کې وو، که نه ته ژوندی. یعنی انسان دا سوچ کوي چې یاره الله چې څه وي او پیغمبر چې څه وي، زه خو دې برابر نه یم. نو چې برابر نه یم خو ما کیسې چل دی. او بیا چې یو سړی په کته روان وي، لکه یو سړی په یو ځي ولاړ دی، دا هم د سوچ خبره. ته ولې په ځي ولاړ یې؟ ته په ایمان کې بره ولې نه ځي؟ نه، په شا روان دی. یعنی مخکې ایماني کیفیت یو شان اوس کمزوری شوی دی. مخکې به یعنی د شپې تهجد کول، اوس تهجد پاتې شوی دی. مخکې به د ساخ مونځ کوو، هغه پاتې شوی. مخکې به مصنوع اذکار وي، هغه لاړو ختم شو. مخکې به پنځه وخته مونځ دا کوه، اوس دوه یا درې کوه یا څلور. ولې ولې زه په شا روان یم؟ دا د سوچ خبره ده، د یری خبره ده. نو چې یو سړی د علم په مجالسو کې کینې او دی فایده نه لري، نو دا سړي سي معمولي خبره مه ګڼه، دا غټه خبره ده. چې ولې تا ته اخر توفیق نه میلاویږي چې ته د دین نه او د علم نه فایده واخلې؟ او دا څومره قیمتي ذکر دی چې ته یې ووایه او په دې مړ شوې، ته په اسلام مړ شوې، ته په ایمان باندې مړ شوې. او موږ کې هر سړی دا غواړي چې زه په اسلام او په ایمان باندې مړ شم. او اوده کېده دا هم مرګ دی، دې ته وړوکی مرګ ویلی کېږي. او هېڅ پته نه لګي چې ته به د بچو او د ملګرو د انډیوالانو په آواز راپاسې، او که نه منکر او نکیر به دې په قبر کې کینئ د سوال او جواب دپاره. کېدی شي ته اوده شي او دقه ستا اخرنۍ خبره یې، او بیا موږ ته دا ذکر نه یاد. دا افسوس خبره ده. الغرض اذکار به د خوب په خپل ذکر راځي. خو برای ابن عزیب پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ کې د دعا تکرار کړه چې یعنی ما ته یاد ده، او کنه وایي چې فلما بلغت، کله چې زه دې ته راورسېدم، اللهم آمنت بكتابك الذي انزلت، وایي چې کله ما دا وایي چې آمنت بكتابك الذي انزلت، بیا مې ووایي ورسولك الذي ارسلت.
او ستا په پیغمبر می ایمان دې کم جیتار علی گله دې پیغمبر وته ویلا دې سینه دې څنګه دې و نبی کلذی ارسلت حالانکه نبی او پیغمبر یو سره بوجی دا سری یعنی یو سره وی یا الله زمستا په نبی ایمان دې تا چر علی گله ابل سره زمستا په پیغمبر ایمان دې کم جیتار علی گله نه پیغمبر وته نه وبنبي ونبيك الذي ارسل نبي ويا رسول مو ويا يدي نسى ثابت شو نا اذكار چې کوم مسنون دي مسنون مطلب پیغمبر نه ثابت دي په دې کې بدلون نشي کولای اسی تاسو ته خبر وکم کله موږ رد کو بچا باندې او الحمدلله دا ردونه کول په عالم پغل تی باندې یاد عوامو دا کاروم زمنګ دی ځکه چې دا نور خلک وی خلک پرې د چې سکی کوي به موږ نه پرې نه یو عالم چې په منبر نه استه د زموري د خلکو ته دغه غلطي وخی چې دا کاروم غلط دی دا کاروم صحیح دی چې زه تاسو ته نه یم چې تاسو دا کار غلط دی تاسو به څوک وی چې دا کار غلط دی ها جبريل علیه السلام برازي جبريل په انتظار نه شي که څنګه کوم زما د زموري دي چې زه به ستاسو غلطه تاسو ته ښیم دې دپاره چې دې غلطي نه واوړئ یو عالم دی خبره غلطه بیان کړې ده په خلکو کې مشهوره ده خلک به عمل کوي ځکه چې مولوي صاحب ویلي چا ویلي مولوي صاحب ویلي په ما لازم نه ده چې زه دا ووایم چې دې مولوي صاحب دا خبره غلطه ده او غلطه یې ها په ما لازم ده یعنې ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونه چې دي په دې کې منګړت روایت هم شته منګړت څه ته وایي یو خو کمزوری یو منګړت دی منګړت یعنی سوچه دروغ کمزوری روایت څه ته وایي یعنی سند یې شته خو سند یې څه دی کمزوری دا منګړت څه ته وایي یعنی نه سر شته نه خپې شته سوچه دروغ دی د پیغمبر په نوم تاسو دا پته شته په دې منګړت روایتو کې داسې ډېر روایت شته چې هغه ښه دیندارو خلکو د ځان نه جوړ کړی دي دیندارو خلکو جوړ کړی دي او ځکه یو راوی په دې کې ماته ډېر مثالونه یاد دي خو تاسو ته خبره چې تاسو یې پوه شئ ځکه زموږ د خلکو ذهن جوړ شوی دی چې د عالم غلطۍ ته به غلطي نه وایې ګنې ته غیبت کوې په دوی کې یو کس چې هغه ښه دیندار او په دیندارۍ مشهور و هغه نه چا تپوس وکړو چې تا دا دومره حدیثونه د ځان نه جوړ کړي دي او منګړت روایت جوړ کړي دا تا ولې جوړ کړو چې کله علماو نشاندهي وکړي چې دا دروغ دي وی ما ولیدو چې دا خلک د دینداری نه لري کیدو نو ما د ځان نه حدیثونه جوړ کړو دې لپاره چې دا خلک دی دین ته رانږدې شي نیتې ښه دی که بد دی نیتې ښه دی که بد دی نو چې نیتې ښه دی دا کار یې صحیح دی غلط دی الله علما پیدا کړي دي په دې امت کې وی د دې سړي دا خبره دروغ ده که دی علماء ځان غلی کړی وی په دې باندې خو بیا ما ورته هم دغه دروغ بیانو دې خبرې ته م خیال دی که نه دی هسې دا جایز دی چې یو کس منګړت روایت ووایي د پیغمبر په نوم دروغ او زه واورم هغه چې خلکو ته یې بیانې او زه پرې غلی کینم دا به صحیح ه دا به غلط وي ځکه چې ته خو ترې نه خبرېږې چې دا روایت دروغ دی ته خو ترې نه یې خبر تا سره علم نشته زه پوه یم او زه غلی ناست یم ځکه چې مولا صاحب بیان کړی دی ځکه چې سابیاق صاحب او مفتي صاحب بیان کړی زه مجرم نه یم زه مجرم د الله م یمه زه مجرم ستاسو م یمه مجرم د الله په دې یم چې زه څنګه د دین د علومو او د علم دعوه کومه او زه د دین دفاع نشم کولی ستاسو مجرم په دې یمه چې ستاسو په ما اعتبار دی او اعتماد دی چې دا سړی موږ ته صحیح خبره خی غلط را ته خی دا غینم منع کی او ما دی سی ونه کړه و زه د مولا صاحب د محبت ته پاره تاسو ته حق نه بیانوم نو دا د کوم ځای انصاف دی د مولا صاحب د مولوي صاحب د مفتي صاحب عزت په خپل ځای دی خو لویه ذمواري زموږ په اوږو دا ده چې د الله د دین دفاع وکړو او عوامو ته یې واضح نو الحمدلله دا ردونه چې موږ کوو دا زموږ د چا سره ذاتیات خو نشته لکه اوس یو مولا مړي پوښا تېر شوی او مسله یې بیان کړې د کمزوري او موږ وایو د ده دا مسله څه وه کمزوري نو په دې قبر کې چې پروت دی ده سره زما اخر څه دشمني ده
زما وسر پوله پټه شریک دی ک زما د قام دی زما د نسب دی سوم نه دی خدا ما چې د وجره مسله غلطه ده نو د په ما لازم دی چې زوم چې مسله غلطه ده ځکه چې زونه ما او بلی ونه وي بلی ونه وي بلی ونه خدا خلق بده غلطه روان دي کړي زه به تاسو له مثال درکم اگر کله خبره نه وکړي شو فائدہ مند زمون په ملک کې د قبرونو په خوا کې تلاوتونه عام کی کنه کیږي کی بیا بسی ختمونه پا مڑی بسی کی کنی کی کی ولی مولیانی کئی جواب اسے دے مولیانی کئی صحیح دے کنی دا ولی خلق کئی مولیانی کئی اس کے زیتا سداونے ہم چاہی دی مولیانو دا کار غلط تے تا سوی کوئی کنی کوئی کوئی یہ نو چې زه تاسو ته وایم چې د مولیانو دا کار غلط دی په دې خفه کیږه مه بلکې په دې خوشحاله شه او ښه زما قدر او احترام کوه چې وګوره د موږ ته موږ خو په دې لار روان وو او خو چې ده راته ووایي چې په دې مسلې څه دلیل نشته دا کار خو نه پیغمبر کړی نه صحابه کرامو کړی نه دې څلور امامانو کړی نه بل امام کړی دا د خفګان خبره نه ده په دې خوشحاله شه زموږ په دې عوامو کې دا مرض دی چی دوی خپا کی گی پا دی بند اللہ استغفر اللہ وی پا ممبر ناستے اوز غیبت کئی پا ممبر ناستے اوز غیبت کئی دا از غیبت دا دا دین دا دفاع دا پارا دے رسل پارا دے دا دین دا دفاع دا پارا دے لکہ گورا کل چیو حدیث منگ ترہ ورسی دا غی سندی لکہ داوری دلے داوری دلے داوری دلے نو بیدا علماء سکی محدثین وی دا پلانے پا کی دروغ جن دے دا پلانے سے دے دروغ جن دے دا سند کم زور ہے شو اس دیس غیبت بارے کم سے خیال دے لازم دے کہ دے ونوی چی دے دروغ جن دے خدا روایت خوب خلقو کی مشہوری نو پا دے لازم دے چی سو وی چی دا پلانے دروغ جن دے خفل ذاتیاتی دے وسرا پولا پٹے شرک دے دا اللہ دا پارے ہوئی وی دے دروغ جن دے کلے چی خبرمی دا کولے چی کلے منگ پا یو مسئلہ باندی ردو کو چی لکہ دا عبادت نیشتی پا شریعت کی دا کار نیشتی یارا مالا یو خود تاسو دا نیشتی خیر دینو یو سڑے اس دا پیغمبر دا پیدائش پا ورز خوشحالی کئی تی کسی دی یو سڑے دا پیغمبر دا پیدائش پا ورز خوشحالی کئی بار ربی الاول روان دے زکم اتنا مثالو نو استاسو دی پوری من خطی اخو دا پیغمبر پا پیدائش خوشحال دے یعنی دیکھو یو کار کئی اگر تا عبادت ہوئی دیزی کی دی صحابی صرف دا نبی پا زی رسول ہوئی دا نبی پا زی سو ہوئی رسول پیغمبر ہوتا ہوئی نا گنجائش نشتی او تا پاکی دوم رلوی گنجائش پیدا کرده نیو نیو عبادت پا کرانا نبازا او زبا تا تا سنویم چستا دا کار غلط تے او کمیوی چستا دا کار غلط تے یوزز یار دا سخ خلق تی سخ نا دا سختی چی کم دا دا زد دین گنم او دا زد تاو سر محبت کومزه که دتا وی یعنی زم دا کار کولیشم واللہ که مانا بے سوک خپشی چی سوک سکی زو سر آقا کو مانا بے سوک خپشی طول دنیا بمی صفت کئی چی سمرا خسرده دا او سمرا تکڑا مولا ده سمرا تکڑا علم ده سبحان اللہ دا وسط پوری منگ دا خلینا دا ندی اوری دلی چی دا کار مکوی دمرا اخلاقی دیا خواوی دوم رخو اخلاقی دے نو چی اس مولا سیب دا خان مولای او دا ملک سیب مولای او دا پختنو مولای او دا پلانی او دا علانی نو دا دن سوخ بکی دن خلق خوشحالی ما یو رز سکسان و رانشیو نو مسئلہ مال راوڑا نو ما زبای جواب کن خو گروبیا با خواد دیخوا که گئی نو گردہ میرا تووی نو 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 بس اوکر نو دا یو طرف تا کمزوری و بل طرف تا زور ورو سبحان اللہ اگا مسئلہ بلکل دا قرآن و حدیث برانا کی دی کمزوری پا طرف تلا نو دا کم چی زور ورو دوی دی سی کاغا کاغا پا کولو نمی اخو دی و دا پلانے ملک سیب ناستا ما توی و دا پلانے ملک سیب ناستا و دا پلانے ناستا ما دیر خد ملکانان ناستی و که پقیران ناستی کم و مسئلہ ایتا سو ما توی زمین دا که جواب درک او غای جو رکھ دا خود دیسیو دا دیسیو دا دیسیو
ماي كارسة كوي خو مسألة ده كده ما رتب بيان كده ناقة يو ما تدوي شيء بس من كده أنا مين نو ما يسكي وي من بخبل مولي يسيب توي من با ها خبل مولي يسيب تو ولي زي خبل نو ما ها تو سوي زي خبلوم كنو ما پختن زمین پختانه دم علی ماګه چاته چې قران او حدیث بیانې مو ته بیانول نو دې سم تر چې موږ خپل مولا ته وایو چې زمون په مرزي چلیږي موږ خپل مولا ته وایو تاسو په مرزي نه چلی الا کوم چې خپل مولا ته وایو قبول ته وایو مسله ته ما دا غږ بیان کړ اوس ګرځي ځان نو کو چیرته زید ارچا سره نرمی کوم او ارچا غلطی تم صحیح وے ما صحیح تو علم صحیح وے ما نبی اخو مالوی خیانتو کو زمان دی مبارک زین دا نصیحت تی دی مولیانو تجل اللہ نوے یری گئی قیامت پورز کہ یو امتی مراگو تی دی گریوان دا اللہ بمخ کی ونی وے گنا چی تاولی ما تا حق نبینو تاولی ما تا رشتی خبری نبینو رسی جواب بور کی خلاص پیشی بیا دا غین خدا دا دا غین خدا دا دا غین خدا دا چی دا حق ویلو توفیق دا سرنیشتی او اللہ نای در کرده کنه دا مولا تو پریدا گرز زال چی دا بار مزدوریانی کهو دا عامو خلکو پشن دا تی خنه دا زیموار خو نشوی دا خلکو کنه او چی خلق سوی تو سرکیه دا خلق تانه کل بیا خبکی دا خب طول تانه خوشحال قدر ویزت بدلم نکی دا میاد ساتا زکر چی سبحان اللہ قدر ویزت دا آگا انسانی چی آگا حق پرسی ده دیو روعو بی ده دیو دبدبی ما تاوست قیسه کرده زیو پیری و امیر سیب پسی ورالم زمان وصل سکار را پیخ شو امیر سیب پسی ورالم چای را تا دیرو خوی دیر دلتا ده یچی ورالم ور موٹا که ما امیر سیب شتی وی او دن ندائی ناست ما سر وقت کارو که ده انڈیا پیلم لگی دل ده امیر سیب پکیم ناست چی رو تو نو اتا خوب پتری چی دے پا مونگ بانی کلنا کل ردو نا کئی نوزا سپایی دا پارا ما توی نو ولکانو دا شیوو لگو مائی علکانو لگو ولو تا وسر ناسوی تا اگا اخری درجی کم نی چی دا زیدو تا پری خو دے گئی یعنی علکانو تا دا ویل چی کارم غلط تا دا خوب پری دا تا دا علکانو نا اگا زیم پری نخو چی دا زی خو دے تا پری خو دے وی چی دا بیدینه کار روان دے زتی زمان او تسبیح او سرم لاس کی اگر مانو ولی اس لیے امیر صاحب نے مسو خپو جی ہا چیز سر دے انڈیا فلم تے نہیں سی اتر دن خپ کی گی پسے بت خپو جی ہا دیندار سڑے تے خپ کی گی پدی تے خپ کی گی جی رورتا زما خیر خوئی و نہ کڑا زیر جہنم پلا روان تا زما لا سونی نی وزی درانہ کو تا زب غلط روانم تا ما تونوی چی دا کار غلط تی محبت دا آغا سڑی سر ساتا چیستا خیر خواهی پوش ہوئی که نا دا دوم را اگده پڑ پڑ چی ما بیان کرتا سو بی سورا سی دی دو خبری تی واضح شو یو دیو علیم رد پا بل علیم بانی پا کتاب بانی یا دا چا پا غلطی باندی دا دین دی دا سدی دا دین دی دویم چی کم علیم ده تا حق بیانی استا غلطی تا غلطی وی استا صحیح تا صحیح وی دکا علیم مضبوط راو نیسا ام دیستا خیر خواد او دا چیره تا پا مخا خاندی را خاندی او پا مخا را تا کینی پاسی تا تا کینی پاسی او دا کی گی نبیا مسئله سا دا گڑا وڑا دا بیا مسئله گڑا وڑا دا او چی بیا لا خپی ولی چاپی که را چی پکی تا اس تو مویلو کنزو یو پروگرام لیو پی را لانم چارا لدعوت را کرو چیز او سورا لیم پروگرام تا دا مالداران پکی ناسو دیر شی نو یو مولی سیب خپٹکی خبرا برخ کپڑے پا اوگا پرتا دا آغا ناس تا دیو لخپی چاپی که یرا مای چی دا زمک کولاو شوزا پکی دا نورا لی صرف پا دیزه که چی مولا ما تم ویلے کی مولا دا تم ویلے کی دیده لیسا یری تناسی او دا مالدار اخپی چاپی که اسی دیبا دی مالدار تو وی جستا دا کار غلط تی یرا واللہ که دا نوح علیہ السلام امر عمر دیولا ورکڑو گرن چی خپی ولی چاپی که دیبا تو سو وی جستا کار غلط تی
تیلو کی تاسو خیال کړی کنه کله کله د مانځي و خوځي خو انتظار وکې سیب تا دی ویلې شي چې سیب چې کم کار کړی دا غلط دی ها په مخه به شاته ګور یلې کې د مانځي ټیم زی الله خپکی اور مخ کې شه نه بلانه او الله نه دی به تاسو حق بیان کی دی به حق بیان کی چې دې د خلکو مزاج ته ګوري عالم به د چا مزاج ته نه ګوري عالم به دې ته ګوري چې الله سوی او د الله پیغمبر سوی او بیا به په طریقه په حکمت سره په ښایسته انداز سره خلکو ته بیانوي. ما سره ډېر خلک ملاو شي ډېر بی انتها راسره رابطې وکړي وایي موږ انتهایي خوشحاله یو دا مسلې موږ اول پیر واورېدې ولې مخکې نه وي دا مسلې که ما نه وي راویستې بیا خو دا بدعت دی وی خود دی غریبانانو تا چا دا مسئلی بیان کری نیدی ما اللہ دی زمانگا پا حال رحمو کی او دا قسم مولیانو تا دی اللہ ہدایتو کی اللہ دا غویلا طاقت ورکی چی قرآن و حدیث بیان کی خواه خلاصه دا دیار لسمی مسئلی سوا مسنون دعاگان و الفاظ نیشی بدلولی ها عامی دعاگانی عام اذکار کے اکال فاز ولا بدل کیم سے خبر نہ کچھ جائز سوال لسما مسئلہ وی وی دعا دا قبل دو دری سورتون دی دعا دا قبل دو دری سورتون دی حدیث ہوا ہے دعا دا قبل دو دری کیفیتون دی دعا سن قبلی کی بدری قسمہ دلیل وورا حدیث ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ دے چی دا امام احمد راوڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما من مسلم یدعو بدعوہ ہر کل چیئے مسلمان دعا ہواری وہ گو تکیہ دا لیسا فیہا اثم پا دی کی دا گناہ سا غختل پکی نہیں دا شرط تے ولا قطیعت رحم نبکی خپل ولی پر کولی الا اعطاہ اللہ بیہا احدا ثلاث اللہ والا پا دریو کی یو ورکی پا دی دریو کی چولا سم ورکڑا دی تر دعا قبل دوئی اما ان تعجل له دعوته یا خود دے چی دا اللہ نسغواری داول اللہ ورکی در دعا دا قبل دو یو کیفیت یو سورت تی چی دا اللہ نسغواری اگر تعالی درکو و اما ان یدخرها له فی الاخر او یا دا دعا دا دا پار پاخرت کی زخیرشی زخیرشی سمانا دا دا دی بوتا اجر ملاوی گی دا اس قبول شوکا ندا قبول قبول دا دریم سورت وَإِمَّا أَنْ يَصْرِفَ عَنْهُ مِنَ السُّوءِ مِثْلَهَا یا دا دغا دعا مطابق پا دی انسان باندی و مصیبت را روانی اغتی لریک قبول شو که قبول نشو قبول شو سبحان اللہ صحابه کراموی اذا نکثر بیا خوباوی منگ دیر دعا گانی غوارو جذبه دیر شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطی اللہ اکثر او دا اللہ گو ربیہ خزانیم دیری پراخ دی تاسو که زور ورکو نگو ربیہ خزانیم پراخ دی کس دیر سو گواری خود اللہ پا خزانو کی کمی نرازی او زکر حدیث قدسی کی رازی اللہ وی وی اے دا آدم بچو ستاسو اولنے او آخرنے اولنے او آخرنے پیریان او انسانان کتاسو طول ودری گئی کنا او طول زمان ہر اگر شو گواری چی سم ارمانی او زاغ طول لحر سور کم کنا نظمہ پا خزانو کے او باچائی کی اس کمیں نرازی دمر کمیں پا کم نرازی لکا چی تستن روالے او پا دریاب کی اومنڈے او بیر اوچھتا کی نو دیستنی دا دریاب نسک کمیں پا کرا وستا او سیت را اوچھت کو دمر کمیں دا اللہ پا خزانو کے نرازی مقصدی خبر ہے چی دعا دا قبل دو دری کیفیتون دی کم کم یا با دعا قبول شی یا با اجر ملاوی کی آخرت کی یا با دنسا مصیبت لری کی درت نصیحتو کما دا اکثر ملگری دا دعا نقبلی گو دعا نقبلی گو تا دعا گانی غوارا ستا کار دے دعا غوخت اللہ قبلی او اس کا اللہ دا دعا تال زخیر کی آخرت کی یا دن دا دیبا بدل کی بل مصیبت لر کی تا دی خبری گی نو اخو اللہ تال قبول کردی دا تا پر یادو ناکی پتا یو سخت را روان و یو امتحان را روان و رب العالمین دن آگا امتحان لریکو دعای دل وسا تل پا آخرت کی برا تپی لوی اجر ملاوشی دعای قبول اکا
من دعاء قبل إذا سرب ديتا ويدا سيتي زاد لا نفيل هل غانم تي دام على راكي سيد دا دعاء دا قبل يدو يو كيفيتي وسورتي خو هميشه خو بدي سيني وش دا سيتي ترى لا نغوالي ديك استاد بارا خير نشتي ديك استاد بارا خير نشتي او تخبي يرى لا مالا لاني شيرانك وزغور تخبرني ما پرون دی ملګرو ته باس کو دی او کس ما یاګه داګه اتنه هلونوي او چې کم ځکه وکینا ستوزې پیژنم چې کم ځکه وکینا ستو داګه د قیو باس زوی الله رانه کو زوی الله رانه کو زوی رانه کو زوی یو کته او زوی یو بره او زوی یو دیسه زوی دی چې زوی یو د سړی ملا مضبوط دی او چې زوی یو د سړی دا برابر یو دغه برابر رب العالمین ولې زوی ورکو خو دومره بیمار زوی ولې ورکو معذورا چې داګه سره د علاج پیسې نشتی نو وس دا خبرې کی چې ردی سم شوم د پاره مرګ خای پوز یې را وسته مور مو پلارم بلکې ټول خاندان ور الله چې تعالی زوی نظر کو استاد پاره بای کی خیر او ته بنه پوی دی نو په دې مخه پکې کې چې ما د الله نه لکه چې سره وی الله مال ډیر مال راک د دواګانو خو تاسو ټول غواړي ماته کوي ها چا نه دوه تل بګي اکثر جله یا الله پراخه خزانو نه پراخه حلال روزی راک او سم ډیر راک کی دی شي الله تعالی ډیر مال در کې او ته بي دي نشي کی دی شي کې نشي کېږي دي شي ډیر شي وي دي استاد دا لږ رزق دی خوخته د دینداری سره کنه دا ډیر رزق دی خوخته د بی دیني سره دا لږ د دینداری سره خو ته خبر نه وي الله پتا سم رحم کو ته خبر وي نه خضر علیه السلام او موسی علیه السلام چې روانو هغه ما شوم مړ کو کنه خضر علیه السلام ما شوم را ونیو مری ولا تا وکړه سړی مړ کو نو موسی علیه السلام ته وي ست ناشنا سړی ما شوم د وړو سره لوبې کوي بې ګناه ته راواغست مړ دی کو بیا و ته هغه وجې ذکر کړی چې الله دا خبره ماته کړې او دا ما په خپله مرضی نه ده کړې دا الګ چې لوی شوی وی نو دې د مور پلار دپاره د بدبختۍ ذریعه ګرځېده خیر په څه کې و د ده په ژوند کې که په مرګ کې د ده په مرګ کې د هغه مور پلار خو پرېږده موسی علیه السلام چې پیغمبر دی هغه چې هم نه و خبر خضر علیه السلام خو الله خبر کو او زکا علما مفسرین لکی چې الله بیا دغه کس له چا چې زوی مړ شي او دغه مړ کو دل الله بیا لور ورکړه لور د هغه جنۍ په بچو کې او په اولاد کې الله بېشماره پیغمبران بیا رالیږلي ګوره لور وه ظاهره کې دا لور خلکو ته دا کاري چې دا به جوسه کوي چې دا به څه کوي او زوی مړ شو زمونږ نه هلته د هغه په مرګ کې خیر و د لور په پیدایش کې خیر و نو ګیلې مه کوه د الله نه رب العالمین حکیم باچا دی دا ته چې څه غواړې کیدای شي دې کې خیر نه کیدای شي دا دعا یې تا له ذخیره کړي کیدای شي دې په ځای د نه بل مصیبت لري کې او په هر څه کې څه دی خیر دی نو د دعاګانو نه غلی کېږم قلارېږم غواړه په مخه غواړه څه نه څه خو دته میلاویږي که نه لازم نه دی چې ته څه د الله نه غواړې هغه تا ته میلاو شي بله خبره درته ده وکړه کله الله یو خبره اوږده کړي دا د بنده دپاره امتحان وي اوس ته بیمار شوې رب العالمین دا بیماري په دغه ټیم لرې کولی شي او ته په مخه یا الله مال روغ صحت راکو یا الله مال روغ صحت او الله دوه درې کاله بعد درکړي میاشت بعد یې درکړي هفته بعد یې درکړي ولې پاټیم نه درکړو دا امتحان دی امتحان وایي دی لکه ډېر خلک به تاسو لیدلي چې پوخا څه وو غریبانان وو اوس څه دي مالداران دي دا الله پوخا مالداران کولی شو که نه شو ولې مالداران نه کړو خیر په کې نه و یوه دویم امتحان وایي دی ته چې صبر خو کړه ته خو چې د ده د ایمان پته خو به دې غریبۍ کې هم ولګېږي نه دې څنګه چې د ده د ایمان پته په دې بیماری کې هم ولګېږي نه په دې سخته کې هم ولګېږي نو رب العالمین حکیم باچا دی ما ته اوس ته ډېر
پتہ نہیں شدہ کی دی شدہ ملگرو تنی یادا خود دیر مخ کی مایو پیر بیان کی دا خبر کردی و سو کال مخ کی والحمدللہ ذہن کی مشتی دا پلار کر راولے گی دیر بچی سر لو بھی کئی وللہ المثل الاعلا دا اللہ چت مثال لے خود دا مخلوق دا سمستا وزاحت تپارتا وستا بیانو دا پلار کر راولے گی دا بچی سر لو بھی کئی لو بھی و سر دی سے کیچی اوچتی لگئی برے غزار کیاو بے ونی سے غزاری کیاو بے ونی سے او دا معشوم جاڑی کے خاندی خاندی او اس یر دا دے معشوم پزرکی نہیں چیزا کتا ہو لے گا ولی سکر چی ردہ دا یقین دے چلان دی او مطور سڑے والار دے چی اگر زمان پلار دے اگر ما کتا ہو لے دو تا نپری چی نو چی پا عرش بانی او لوی رب دے تا ولی یری گی چیزا با خراب شا چیزا منگ دوم بیا موتا یریگو چیزا با گڑ وڈ شما وزبا خراب شما وزبا تبا شما نبا تبا کی نبا خرابی او پا دی حرس کی خیر خو یا تی تخبر او یا تی تخبر نی سنگ چی دا ما شم مطمئن دی چی دا پلار مزمکی تن پری دی تا مطمئنو سا چی رب العالمین موتا خرابی دو تن پری دی او چی دا سب منگ را گلی دی او سدی کاغا مالداری دا و کاغا غریبی دا کاغا راحت دا کاغا سخت دا کاغا غریبی دا مالداری دا کاغا روخ سید دا و کاغا بیماری دا پا دی هر سکی زمان خیر دا که بچیشتی او کنیشتی که وادمیشتی او کنیشتی که خپلوان را سرشتی او کرا نملا شیوی دا پا دی هر سکی خیر دا هر سکی خیر دا خکول جون تی رو بیغم پا عرش مانی علوی رب دے اگا دی نخراب پایی حدیث قدسی دے اللہ وی بندہ چی پا ما سنگ گمان کی جو سرا قشان کو کچھر تا پا اللہ دی دا گمان کو چی اللہ با ما خراب کی و ما با مصیبتون و سخت تا پری دا دی گمان پا اللہ دے کنا اللہ دی دا قشان کی خوچی گمان دی پا اللہ خی چی اللہ ما نخراب پی نو اللہ با دی چر تم خراب نکی نو گمان او یقین پا اللہ باندی اللہ دی زمان دا یقینون پاک بندی دیر کی او مضبوط تی کی اللہ خواہ پی لنسو مسئلہ دیر اہم مسئلہ دا او اخپل دعا کی اللہ تا جائز وسیلہ پیشکول مسنون دی جائز وسیلہ پیشکول دا سنت طریقہ دا معنی دا شو چی بیا دا وسیلہ پا دو قسم دا کم دلتا کم وسیلہ ذکر کرد جائز مبلہ بسی بلا بنا جائز ہے دیر گران سوال دے گا نا کنا احسان دے چی او شے جائز دے پا مقابل کے اوبل سی نا جائز بھئی اسرار سے چی او جائز دے اوبل بس سی وی خوصا تنا جائز پا مقابل کی سی دے او سبلا پورا برابر نہیں دے جائز پر مقابل کی سی ناجائز او دو ناجائز پر مقابل کی سی جائز دلتا مؤلف ہوئی وی دعا کہ اللہ تا جائز وسیلہ پیش کوا ماندہ چی ناجائز وسیلوں نظر لرے ساتا دا وسیلہ جائز سی کمرہ در تذکر کم ناجائز برا تبخفل پتہ ہو لگی اللہ قرآن کی ہوئی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والا ویرے گئی دا اللہ نا وابتغو الیہ الوسیلہ اولتا ویغتا لارد نزدیکت نا جاہلان نہیں نا چی دا وسیلی ثابتی دا نا جائز دیو ٹکی پسی گردی ٹکی پسی تور ٹکی پسی نا چی کل دا آیت ہوئی سورہ مائی دکی الوسیلہ اولا ویہ وابیان ہوئی چی وسیلہ نشتی دا گرے وسیلہ ٹکی را گئے نو دا عوام راشی منگ تبیس سوئی دقا زکر خود عوام نپوئی یا راجی بخبر دنو حالتا مولئی سے وسیلہ ٹکے دا قرآن نثابت کو او تا سوئی چی دقا وسیلہ پا کی نیشتی اول زم پا دی وسیلہ ٹکی باندی پوکا وسیلہ پا ربی کیوئی یوشی تا دنیج دی که دو لارا وسیلہ لکتا جی چت تخیجی پوڑی با استعمالی کنا دا پوڑی وسیلہ رس چت نخطو دا وسیلہ شو منگ چی سو کم عبادتون کو کنو دا وسیلہ دا وسیلہ دا سدہ اللہ تا نجدے کے دو خواہ نو وسراش دے مسئلے لے زگو رتا سو پا یو یو ٹکی پوکو دا اللہ پا توفیق سرکے پوکنشو دا بستا بدبختی منگ چی سم کو عبادت دا وسیلہ دا سدہ اللہ تا نجدے کے دو صحیح شو کن
دخوا زي شو ودويم سؤال دا دي اللا تدني جدي كيدو هر طريقة جايز دا ها نا كم جيت ابو طريقة جايز دا كولو لا قرآن و حديث تا تما صوت منزكو كنا دا وسيلة وكنا وا اللا تدني جدي كيدو وسيلة وكنا رازي يوش بغم منز بك زياتو چه اللا تدني جدي شو ها ناجائز وسيلة دا اس پوشو جمع بده خبره تکی بسی مگر جا وید دی تکی ندی مراد سده دارت ہوئے لکا خلق مطل کی کنوی چی سیلاب و بیروالی دی بی هرشی تلا سورا چی کل بوٹی تم لا سورا چی که دیش دا بوٹی میونی سی نو دا باز سی کرخ پلا مسئلہ ثابتی بسی و طور تکی گوری دا این مسئلہ ثابتی و سالاوی لار دا نیجدی که دو و لٹاوا مو تا باغ لار لطو چی کم لار منگتا پیغمبر خوریزان لاری نیشو رویسته خواه اوز دا جایز وسیله پا دری قسم دا قرآن و سنت پرانا کتا تاوی پا خبر دعا که اللہ تا دری قسم وسیله پیش کولیش چی دری دین و سلورم ایسا دا نا جایز دا دری جایزی دین و سلورم ایسا دا نا جایز دا یاد ایکا خبر نیک اعمال اللہ تا وسیله کول جتی مبارک خوی اوگد حدیث ماتا استویلو ادری کسان چی غار کن خطیو یاد دیتا کنیلی نیک عمال اللہ تا وسیلہ کولیش لکتا دعا غواری یا اللہ دادا ما سلطن دا منز ما استاد پاروکو استاد یری نموکنو یا اللہ ما اوبخ یا دیسی ہوا یا اللہ پتامی ایمان راوڑی دی تمی رب گنلی تمی رب منلی استانا لہو دا بلچا بندگی نکوما دا شرک نزان لری ساتم یا اللہ پما من اقبل رحموک توحید دی وسیلہ کو صحیح شو کہنا دویم جائز وسیلہ دا اللہ رب العزت اسماء حسنہ وسیلہ کی پیش کول دلیل پیسد ہے وللہ الاسماء الحسنہ فدعوه بیا دا اللہ دا پارا خیست خیست نمون دی بس پاگی سر داغن دعا گواری سنگا لکتو سا اللہ نا دعا گواری یا رحیم یا کریم اے کریم ذاتا اے رحیم اے قہارا اے جبارا اے عزیزا یا عزیز یا رحمان یا اللہ یا رب یا کریم یا منان یا قوی دوستر اللہ نمونہ بے کر نتسوے اے رحیم آپ ما رحموک نسلی وسیلہ کو دا اللہ نم دیا گتا وسیلہ کو دینا کو رب پختانہ دیر خبر ہوں نہیں دیر زیاد زخم پش او زرت رزرنا دا خبر اکوما ورب الكعبة دا اللہ پا کور کی ناسیم چیزے گو رب دی خپل قوم دا زرد دا کومینا مینیما اوارم چی ہر دا خیر لار دی پختنو تا اوخیم او دا ہر شر دا لاری نای بچکا دا اللہ پا توفق سی او لکسنگ چی شویب علیہ السلام خپل قوم تاویلو اقشان دا تاویم اگویلو ان اریدو الا الاصلاح مستطعت زگو رستان سو اصلاح و خیر خواهی غوارم چی سمرمی وسی وما توفیقی الا باللہ او دیو توی توفیق دا اللہ پلاس کی دے نور خوزستان سو دا پارا اصلاح غوارم واللہ زمان دا زرپ دی خپل قوم بانی خپش چی کل زوینم چی دوی دا سو چی دین نسوم لری پاتی شوی تی او آغا مولیانو نخپش اما چی زمانگ دی پختانو تی دا دین نده واضح کرده واللہ دا اگوینا خپشم و زمانگ دی پختانو قدر کرده زمانگ پختانو الحمدللہ دا مولاو دا علم قدر کئی دا نچی بی قدری کرده و پکانو یوشتے دی قدری ولا کرده خیزتی ولا ورکرده خزی ولا ورکرده خارسی کرده دا غیب بدلی که مولی سب تا دوی تا صحیح دین نده خوئے یا خو مولی سب پوہ نده پخپلا نوچی پخپلا نده پوہ غب تا تسوخے او یا پوہ دے خود تقلید قیسو راگست دے چی پلار نکاو دا زمان مذہب جدا دا بوی جدا او یا تان دمر متاثر دے چی تا تا حق نیشی بین والی زکی تولی بیا دانیم نور کنوال تا تا کم مرض دے جی باز کو مولی سب لے چی مولی سب دوی دا مزاج خلاف خبر ہو کی جی بس بیا پی سو کی کسو لور کئی آگا پی بند کی زکو یا من چی کم علم تا تا حق بیان کی اگر کم مرض سے چی اس رکی دا زکی جتا تے سوازی اکو حقی توازی اکو اسی گو رد دا اللہ نمونہ اللہ تا وسیلہ کول زمان پختانیتی نیدی خبر
بس زمان ده يهود عادة أكثر بقيم خدي نمو يود الله جاء قد الله بنمونه كسر شتينا نو دقي يهود نم خدي دي ما وبخي والله دي ما وبخي والله دي بمن رحمك والله دي من يعني دقي الله ويو يا خدي ويو كشرت تخيستن ومولد الله ياد كي ويوي دعاء كي أثر زياد شو لك تدوي دا الله نسق والي رحم والي اي رحيمة بما باندي رحمك اي كريمة بما باندي كرمك اي رزاق ذات زما رزق براخك سورة ما زيوك دا الله خيستن ومدي واغستو الله تدي وسيلك ندري ما جايز وسيلة دا وورا یو نیک عمل جوندی انسان ته د دعا درخواست کول یو نیک عمل جوندی انسان ته ها دعا درخواست کول څو شرطونه به کې ولګیږي ها درې که دوه دوه کم کم نیک عمل او جوندی نیک عمل جوندی ما يسور زي مخي مسألة ذكر كده بيت تكرار تزورت نيشتي چرا درخواستون هم دار چرا سرا مداخلة ہوئي جي دعا گانو درخواست اموز نكي دو دعا گانو درخواست اغا سود خوري تو دعا گانو درخواست اغا اللہ نبی جنی تو دعا گانو درخواست لگتا دعا دیسی سپکشی اپنے نه نو دوئے مجرہ سڑے سی جواندے دیسی نه درخواستون هم مڑو سر داخلے ہیں کئی کنے کئی کم سی کئی کئی باباگانو سرا درگاونو دربارونو کی بابا سیب مر لے دو سر درخواست داخلی سیدہ منو بابا سیب دیندار اثر خود دیندار خود مر لے یا چی غائبی لکا جوندے دے خسدے غائب دے ناوری ستا اوری نو تسنگ غصر دو آگانو درخواست داخلی او یو پیر مائی بیان اوری دو دے تاگا بریلیان واقع مشہر نہیں دے الیاس قادری تاہیر دے کہ الیاس یار دیشی جدی بس پوری بدری پوری اشین پٹکور الیاس دے الیاس دے ذکر یہ تاہیر دے اگا بل قسم بریلی دے اگا او اگا لگ ایڈوانس دے دا خبر سہی دے ادا منگ سر چی ملکی دے ندے اگا بریلیان واقع نومی شرم ہو لے دے پا حقیقت کی غریب سر علم نیشتی پخپلا یویلی دی پخپلا دا زمان دا ملک حال دیکھا پخپلا تی انٹرویو اگستوی تاسو دی فیل تسنگ را لی ناغوی ما با لاری کسی یعنی وزر دی غریب علیکو ما با برشمنا شو لاری کسی و ما جارو کول جوی بس دا غزین اللہوی دیست را یعنی علمی ندیکڑی آغت ویلی کی گی پاکستان کی امام و اہل سنت عجیبو دا دے زمان ملک تا گورا و حالاتو تا و خلکو تا چی پر لکاو خلق دیسی سڑی تا ناستی چی آگا علم ندے کڑے او چی چا علم کڑے یا دا قرآن و حدیث پرانا کی مسئلہ بین کی وی دا نیوی مسئلہ بین کی آگا تا چای ورز داوی سوال جواب آگا سوالات و جواباتوں کی وی جی دے بازو خلکو تا شیطانی وسوسی رزی شیطانی حق تا شیطانی وسوسی چی دا منگ چی غوث عظم تا آواز که غوث عظم اگوی دا گتوی دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه اللہ تا پختانه و تا لوی زوان وی وی منگ چی دا لوی زوان تا دا چگه و لوی زوان خوی عراق که دا نو کل شیطانی وسوسی رایشی چی دا لوی زوان تا زمانگ دا آواز سنگ رسی دا شیطانی وسوسه دا نا اگوی دا دی خودی خیسته جواب تی افریقا که ویستای او ملگره ده گور افریقای یاد کرده که دی افریقی که دا جاخی دیری دو اکثر افریقی تیزی وی افریقا که استای او خپل او ملگره ده و تاو تا تلیفونو کو استا خبری ویوری که ناوری اکسای جی کم ناسو اکا طولو ویوری نوی استا دا تکنالیجی ولی زمان دا کون سازم نزور ورده سی چستا با موبیل کی آواز زی افریقی کی سنے اوری نوولی وی زمنگا عبدالقادر جیلانی سیبت دا کراچین آواز نیشت لی
لاندې جناز وستا څه خیله چې هغوی څه ووي چې لکه مولانا صاحب څه ګټیه دلیل ووي نه هغوی څه ووي سبحان الله بس ته وي د ملا تیرې وله مات کړو څه دلیل یې ووي ناشنا او د هغه دا دلایل دي یو ورځ ورته یو کس وویل وي دا بعض وهابیان په موږ اعتراض کوي چې تاسو د بار ربیع الاول دا خوشحالي دا کوي دا صحابه کرامو خو نه ده کړې نو دې ورته وویل صحابه کرام وخت بریانی وه چې ته خوري بریانی صحابه کرامو خوړلې چې ته خوري لانجه خلکو وي سبحان الله څه ښایسته دلیل ورته پېښ کړو نو اوس دا قسمه چغې او دعاګانو درخواستونو ته نشي داخلولی لوی ځوان کوم ځای کې پروت دی عراق کې دی او په عراق کې هم څه دی مړ دی ته ورته پاکستان نه چغې لوی ځوان راورسوه پیر بابا رامدل چې نو پیر بابا خو په بونیر کې پروت دی مړ لې مړ خوازی مړ دی مړ خو پېژنې مړ څه ته وایي ساتي وتي ساتي وتي دا مړلې او سبحان الله دا چې د قبر ته او درګاه ته او دربار ته ولاړې درخواستونه داخلې دی وی جي وی دی اوري دی اوري وایسی شو ستا سره ما یو څو سیکنډو دپاره ومنله چې قبر کې چې کوم پروت دی بابا صاحب هغه ستا خبره اوري وای بابا صاحب که تاله جواب درکړي ته به یې واوري لکه اوس یو سړی دا ووایي چې بابا صاحب زموږ دا کار وکړه او بابا صاحب ورته وایي چې وشو زه به یې وکړم قبر کې بابا صاحب خبره وکړه چې دا کار به څه شي وبه شي دا چې بهر ولاړې ده به یې واوري اوس مړ کوم یو دی دا بهر چې ولاړې دی مړ دی ځکه چې دننه چې پروت دی خو د خاورو د ډیګري لاندې خبره واورېده خدا بری چې ولاړ دی دی نه اوري هغه ژوندې چې کم دی نو چې ژوندې غټ پټ سړی خبره نه اوري دا چې له خاورو ډېرې لاندې پروت دی څه اوري ځکه یو عالم خبره کوله ما تاسو ذکر کړی مو بیان یې کو دی پنجاب کې ما هغه بیان اورېدو توحید په باره کې لیکه او څه ناشنا بیان یې کو نو هغه دې بیان کې لګیا دې خبره دا شروع کړې ده چې مړی نه اوري الا هغه ځایونو کې چې الله غوښتلي او پای کې دا ځای نشتي چې تو ته رامدد شو تو ته چغې ووه ته قبر له ځه او هلته ورته درخواستونه ورکوو مخامخ یو سړی ودو لکه څنګه چې زموږ دا ملګری نن ویده وو هغه ته یې ویدېره پاسه وی کسات ویدېره پاسه وی پاسه او سړی ګډوډو سم ګڼ وه په هغه بیان کې سم غریب ګډوډ شو کله توجه د عالم او د استاذ دی کس ته چې سړی ډېر سخت ګډوډ کی وی ما خیرنی خبر اسو وکړه مسا غریب یو طرف ته کتو بل طرف ته کتو هو دو وی وا اوري زمنګ ژوندې چې ودې شي هغه خبر نه اوري دوی هغه چې مړ شي د خبر لړې لاندې به وي زمنګ ژوندې چې ودې شي خبر نه اوري د دوی هغه چې د خبر د ډېری لاندې مړې پروت یې هغه خبرې اوري دا وی عجیب نه ده د ناشنا مثال ورکو چې نه دې ژوندې دي خو صرف اوده شوی دی او دغه د شیخ صاحب خبره یې ونه اورېده نو نیک عمله ژوندی حاضر انسان زم که چېرته ما ورسره په دې کتاب کې د حاضر ټکی لګولی نو ډېره مزه به یې کړی که نه تاسو څه وایې سبا لږ تاسو هم به یې د کتاب وایې وایې په کې ویره زموږ استاد دی چې خطا شوی دی حاضر یې لګولی وی په کار دا و چې حاضر لګېدلی وی یو نیک عمل ژوندی حاضر انسان داسې نو ژوندی یو هغه به بلبل کې ته بلبل کې پروت او چغې ورته وایي خو دا به نه کېږي دلیل یې څه راوړی دی د یوسف علیه السلام وروڼو چې کله د خپلې غلطۍ ورته پته ولګېده چې زموږ نه غلطي او کوتاهي شوې ده نو پلار ته یې څه ووي قالوا يا ابانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين وی اغوی ای پلار زمانگا بخانه و غواره زمانگا ده پاره زمانگا ده گناهونو یقینا منگا گناهنگاریو پلار تیسه وی
زمان د پاره بخنه غواړي زګه چې مونږ سيو مونږ ګناګاریو درخواست وکړو کوونه کو وی کو دا جایز وسیری د دین علاوه د پیغمبر د مخه می یا الله وبخا د بدعت د پلانی د برکت می یا الله دسی کا د بدعت مړی الله ته وسیله کول او د مړو ذات الله ته وسیله کول د نه قران کشتی او نه حدیث کشتی او سبحان الله اسی بخاری کی روایت ته د عمر ابن خطاب رضی الله عنه په دور خلافت کې او پیر قحط راغ باران نه ورېدو نو هغه لړ په دغه پسې د عباس رضی الله عنه پسې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په تر پسې وی ته الله نه باران وغواړه ګوره ژوندې دی او څه دی نیک انسان دی زه اهمې نقطې لراځم هغه ده نو دی وی عمر بن خطاب رضی الله عنه خپل په دعا کې وی یا الله چې کله ستا پیغمبر ژوندې و نو موږ به د هغه دعا تا ته وسیله کوله نن تا ته د هغه د تره دعا وسیله کوو اوس دې ځینه مسله راووته که چېرته مړی وسیله کول جایز وي نو دوی په عباس پسې څله تلو خو الله ته به یې ویلی چې یا الله د پیغمبر د مخه په موږ باران راووروه ویلی شو که نه شو ویلی ویلی شو خو وی نه وي ولی وی نه وي ځکه چې دا کار جایز نه دی نو په دعاګانو کې داسې ویل چې د پلاني د مخه مې وبخه د پیغمبر د مخه مې وبخه د پیغمبر د برکته په ما دا رحم وکړه یا د پلاني بزرګ یا د پلاني بابا یا د پلاني شیخ یا د پلاني مرید دا ټول ناروا او بدعاتو کې راځي دا بدعت وسیله صرف په درې قسمه جایز ده کومه نیک عمل وسیله کول د الله نومونه الله ته وسیله کول یو ژوندې نیک عمل حاضر انسان ته د دعا ویل پوه شوئ که نه نو په دې باندې به اکتفا وکړو نن مسلې لږې بیانې شوې هلته په منځ کې به کې یو څو نصیحتي خبرې راغلې نن کمی کمی بیان شوې نه مسنون دعاګانو الفاظ به نه بدلې د دعا د قبلېدو درې صورتونه دي جایز وسیله په درې قسمه ده نو څو مسلې نن بیان شوې درې پینزل لس مسئلی شوی طولی انشاءاللہ روان درس کے با شپاڑا سمینا شورو کو که یو ملگری دا پینزل لس طولی بین کی تے بین اولی شی وی وائزا دا یو نیک انسان نا دا زان دا پارا یا دا بلچا دا پارا دعا گوخت جائز دی کافران تا خیری کول جائز دی کافرانو د پاره د هدایت سوال کول جایز دي په دعا کې نیک عمل وسیله کول په ترتیب په دعا کې هم قافیه آواز جوړول او الفاظ جوړول مکروه دي په دعا کې غیر ضروري خبرې غوښته او غیر ضروري کارونه کول نه دي پکار د خپلو ګناهونو سزا به په دنیا کې نه غواړي خپل ځان ته اولاد ته مال ته خادمانو ته نوکرانو ته به خیرې نه کوي د ځان دپاره به د مرګ دعا نه غواړي په دعا کې به داسې څه نه غواړي چې هغې کې ګناه وي او یا رشته پرې کول به کي د دعا په قبلېدو کې به تعدي نه کوي د الله سره مخلوق نه شریک بارک الله فيك دې زی پوری مونږ را رسیدلی نو بیا وسره نه نه مسنون دعاګان او الفاظ به نه بدلې دعاګان قبلې دو درې صورتونه دي جایز وسیله به درې قسمه ده پوه شوي به کنه الله دې مونږ پوه کړي په قران او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين